جاها ضرورة الخدمة، جاها ضرورة ہے سب کا یہ اعلان، الخدمة زندہ باد ہے سب کا یہ اعلان، الخدمة زندہ باد، الخدمة کا خدمت ہی منشور ہے، خدمت خلق پر بس یہ مامور ہے الخدمة. بسم الله الرحمن الرحيم. گرانو ملګرو استاد روریم صلاح الدین دا وخت تاسو ګوره پروگرام عین د ملکن ملګرو څنګه تاسو ته پته ده موږ په دغه خپل پانس تاسو سره مختلف پروگرامونه راوړو خو دن موجود یم تړون شادی حال جلاوانانو دي څنګه تاسو ته پته ده چې چرته هم د خدمت یو مقر راغلی ده قدسي افات راغلی یا مصیبت راغلی د الخدمت رضاکار هلته هم موجود دي څنګه تاسو ته پته ده چې په تړون شادی حال کې د اعتراف الخدمت په نوم باندې یو لوی پروګرام جوړ شوی دی چې په هغې کې به مشر میلما کمشنر ملاکن ډیویژن شوکت علي یوسفزی صاحب او ډیپټي کمشنر ملاکن محمد عریف خان یوسفزی بی نور مشران به وي هغه رضاکار ته به هغو په ښه کارکردګۍ باندې شعرونه ورکوي هغه پروګرام نه ورځو پیکچر ته به ځی موږ سره اوسی خدمت ہی منشور ہے خدمت خلق پر بس یہ مامور ہے وقت مشکل کوئی قوم بل گل پڑے ہر سو خدمت کے ہیں یہ سپاہی کھڑے ذات رنگ و نسل سے بالا تر یہ جوان جو مصیبت میں ہو بس یہ پہنچے وہاں اپنی مٹی کا ہے حق ادا کر رہے خدمت خل ہوں گا چ سمرا سابقہ مشران دی یا سمرا زاکار دی یہ خب قدیم کی سارا رسی دا پاگے باندی با یو ویڈیو راکومنٹری دا ستا پیش کے نے راوا کوئی اسپتالونا میڈیکل کیمپونا ریلیف کیمپونا سبو بو دا پارا انتظامات تا در خدمت فاؤنڈیشن آقا بڑے بڑے خبری دی چیاغا دور انسانیت تخکا دی انتہائی مشکوری ما چې یو څو ورځې مخکې مونږ له دوی سره ملاقات وکړو او دوی مونږ ته ټایم راکړو دوی چونکې مصروفیات ډېر وي خو چې د الخدمت فاؤنډیشن نوم یې واورېدو هغه وایي چې دې پروګرام کې به زه شرکت کوم د هغوی زیات مشکور یم او آینده لپاره به هم د دې خپلو مشرانو نه دا توقع ساتمه چې د الخدمت فاؤنډیشن دا رضاکار کوم چې بې تنخوا خلک دي کم شد اللہ در رضا دا پارا پدے میدان کی موجود بھی کو باران بھی کو طوفان بھی کو زلزلہ بھی کو سیلاب بھی کو شپا بھی کو رز بھی کو یخی بھی او کو گرمی بھی دا دا خدمت رضاکار ہر سخت لا ہر تکلیف لا زان رسولے دے او دے خلق اترا ولا دی پدے مقامان دے زا الخدمت فاؤنڈیشن رضاکارو تا سلام هم پیش کوما اغوی تا خراج تحسین هم پیش کوما او انشاءاللہ اغوی نا دا امید ساتم کم حل پیشی آغسته دے کم لوز کرده دے چی پدی علاقه مانی کل تکلیف راشی کل سخت راشی دوی با خپل کورونا پریدی خپل بچی با پریدی خپل کاروبار با پریدی خود دی علاقه دی عوام و سر بودری دی فاؤنڈیشن یو توانا آواز دے زمونگا اسسٹنٹ کمشنر سے چون کے زمون سر پر سیلاب کے اور مختلف ایکٹیویٹیز کی موجود ہو زمونگا ڈپٹی کمشنر سے موجود ہو اگلی ردی خبر گوا دی چی الحمدللہ الخدمت فاؤنڈیشن پر سیلاب کے اکم و سخت شراغلے وا ہر زین نے زان کا سوالے دے ہر کورٹ نے زان کا سوالے دے ہر بچی نے زان کا سوالے دے داوی امدادی کرے دے دو الخدمت فاؤنڈیشن دی وخت کی پدی ضلع کی تدریو سو نزیات یتیمانان سپانسر کئی چی ابو دا مہانا سکالرشپ ور کئی دا ہوئی دا تعلیم بندوبست کئی دا ہوئی دا کپڑوں بندوبست کئی دا ہوئی دا کتابوں بندوبست کئی دا شانتی دا صفا و گو بار کی بندوبست کئی دا شانتی زمو سرا مختلف خلق و لکم بے روزگار کی اگوی لقرز حسائی ور کئی شیخ پل کاروبارونا پی روان کی در شاید دے زمون سرا دا کمیونٹی سرمیسیز کم شما زوران کی
فری ویل چیئر ورکړي دا د دې د دې انسانیت خدمت کې کله چې انسان باندې سخت راشي بیا به بیا په کې نه بیا پارګي او نه به کې قومي او نه به کې قبیلي او نه به کې خزه او نه به کې نری نه به کې معشومي خدا دې د انسانیت خدمت کې نو د انسانیت ته خدمت نه بل خدمت نشته او دا چې موږ د مسلمانانو ته خدا انساني خدمت چې د پیغمبر د پاتې شوی دی سیلاب راغلی و او تاسو د خلکو چې کوم د خدمت والا چې کوم د خلکو سره کوم لکه مرسته کړې ده هره خبره د حکومت کوم په خپل ځای باندې ډېر سپورټ کړی دی د چا کورونه وړاندې د نیمو کورونه پیسې ور ورکړي چا مکمل کور وړاندې د پوره کور پیسې ورته ورکړي روډونه سکولونه بجلۍ بحالول بیا که تاسو فکر کړی په دې دغه کې دا په کومراټ کې او په دغه کې په کلام کې دا سیلانیان چې کوم دي دا دا نښتې او د دې لپاره بیا جازونه چې یو سړی په تکلیف کې دی یو سړی په مصیبت کې دی او ته لاړ شي او د مصیبت دا او یو دا غریب لکه دا ماشومه چې دې په دې ویډیو کې دغه په نو ماشوم او دغې سره دغې خو دغه ټوله دنیا ده دا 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 کور دنیا ده په کور کې بدن او سره ورکوټي یا به ګډه یا به پیزه یا به غوای یا به هیخه یې د ټولو د دغه د دې نه تعبیر یا تعبیر نو مطلب بهر حال لکه زه ستاسو ډېر زیات مشهور یم انتهایی زیاد مشکوره دا خدمت فاوندیشن او مال دلتا پا داوت را کول زندا زستا سوم دیر زیاد شکر گزار دیم دادی خلکو دا زرا حرم دیده نما شوی دا دا خانکابی دا جوڑول نا دا انسان زر جوڑول چی دی کنا او اللہ چی دی کنا اللہ تعالی ذات تر خدمت ضرورت دشتا اللہ تر خدمت خود دا دا انسانیت خدمت دا اللہ خدمت دی پا دی علاقه سخت را غری دا جو با دی اخبر علاقه خصوصا خبر کو با دا دیر ملگیری نا خبر کی چیرا توا وخت دا خدمت پروګرام دی نو زه وتا دوستا د قسم پروګرام دی نو زه وتا یې چیرې پارٹی پاز په خپل پر ځای باندې دا دار یو پټه خپل یو منشور دی چونکې موږ هم دا په تشدد د بچا هم بابا پیرو کاریو د خدمت کا او خصوصا بیا چې ان خدمت چې د خلکو کم خدمت کو بیا دینن چې زه تا خراج تحسین پیش کوم چې کله هم په دې علاقه سخته راغلې ده که هغه د زلزلې په دغه کې دا که سیلابونه راغلي دي چېرته اور لګېدلی دی چېرته نور داسې پروګرامونه لکه دغه راغلي دي ډیزاستر نو دوی څنګ په څنګ باندې لکه د دې قام سره ولاړ دي او د دې قام یې دومره خدمت کړی دی چې زه هغه هر څومره دوی هغه دغه وایم نو هغه ډېر کمی وزو دا ټول کړي چېرې دا څومره پاتې ځکې شوي دي او څومره دوی منډې تړې وادې دي نو دا زو دا خدمت چې کوم رضاکار دي دا کریډټ یو دغه ځوانانو ته ورکوم چې دوی په سیند کې په یخه یخنۍ کې روانې که څوک سیند وړي یو هغه دوی رئیس دي دا کومه منډه چې وایي کوم خدمت چې کوي الخدمت هم په دوی باندې څنګه دی او کومګا د زینه ملکان د دې مشران کم کنټریبیوشن ګورو د دو کم کار ګورو خصوصا په آرفنس کې کم کار کوي مور دین 300 آرفنس سپانسر کول د یو کرون نه زیاتې پیسې یو نیم کرون روپۍ سالانه ورکول نو که دغې کار ته یې وکړو نو یقینا چې د خدمت یو غټ وړ دی که بیا په سیلابونو کې په کرونا کې او په مختلف آفاتو کې موږ دا ولنټیر ګورو چې د خپل سر نه تېر او دا بیا په هغه ځای کې نه د بیمارۍ نه یېرېږي نه د سیلاب نه یېرېږي او هغه د ټول نه مخکې چې کم دی کم خپل کردار ادا کوي زما به دا درخواست وي ټول کم د دې علاقې خلک چې کم دي کم یان یوت کم د خدمت جذبه لرونکي خلک چې کم دي نو هغه خلکو ته به زما دا درخواست وي چې هغه د الخدمت ولنټیر جوړ شي فاونډیشن ته د دې نه زیات نیکنامي او د دې نه زیات عزت او د دې نه د زیات خدمت توفیق ورکړي. مولانا مودودی رحمت الله علیه په دینیات نومې کتاب کې لیکلي دي هغه فائدې لیکلي دي
چې کوم انسان دا کلمه ووایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله نو د دې هغه لسته فوائد لیکلي فائدې په هغه فائدو کې یو فائده دا لیکلې ده چې د دې کلمې د وجې نه د انسان په زړه کې د الله پاک سره محبت پیدا شي او چې د الله سره محبت پیدا شي نو د ټولو کایناتو سره محبت پیدا شي او د دې وجه دا ده چې دا انسان بیا وایي چې کوم الله زه انسان جوړ کړی یم او دا یې کاڼی جوړ کړی دی نو زه کاڼی جوړولی شوم او دی انسان جوړولی شو. پاکستان کې د خدمت کار کوي چې دا د ستاینې وړ دی او اپریشیټیبل دی. د دې نه علاوه چې څوک هم کاري خیر کوي کاغه د هرې پارټۍ سره نو زه وایم چې په کاري خیر کې لکه تر نظری نه لکول پکار پکار داری چې دا الخدمت فاؤنڈیشن په ملکنډ کې په غټه توګه باندې خدمت کوي نو چې څومره پارټۍ دي چې د هغې سره سفنډ دي سیم ورسره پکار داری چې مونږ ټول په شریکه باندې دی سپورټ کړو. په خدمت کې تنګ نظری نه کیږي مونږ ټول خلک راوتي یو خدمت لا خس د هر یو سړي طریقه کار جدا جدا دی خو چونکې دا تنظیم یو ویل ارګنایز تنظیم دی نو د ملکنډ د خاورې چې څومره وګړي دي که هغه سیاسي خلک دی که غیر سیاسي خلک دی که د چا څومره هم اوس کیږي پکار داری چې دا تنظیم مونږ په دې توګه سپورټ کړو چې دا د ملکنډ د خاورې تنظیم دی. او د دې کوم خدمات دي د قوم لپاره نو هغه خو روزې روشن رنګې حیا دي او مطلب هر کس کارې مختلف دي څوک هم د هغې نه امکان نه شي کولی او یعنې الخدمت کوم ځای کې چې نوم راشي د خدمت او د دیانت دا تصور په ذهن کې راځي نو الحمدلله ډېر د شکر مقام د دې لپاره چې د پاکستان کې داسې یو تنظیم دی سیمې چې کمشنر صاحب وایي چې دا په تنظیمونو کې بیا چې څومره سوشل ویلفیئر تنظیمونه دي په هغې کې دا یو چمپیون حیثیت لري یعنې په ټولو کې د دې ډېر لوی نوم دی ډېر لوی مقام دی زه خو خصوصي خپل ځان د دې حصه ګڼم او په دې باندې فخر کوم چې داسې بېروزه او داسې یعنې دیانتداره کوم ملګری دي د هغې سره مونږ مخکې هم وخوړلې دي او الحمدلله روان وخت کې څومره چې کېږي په ذاتي حیثیت کې او په حکومتي حیثیت کې څومره انشاءالله سپورټ وي مونږ انشاءالله بھرپور کارونه سره کوو الله پاک دې نور هم ترقی وکړي. میٹھی جاتی ہے تو بہت خوش ہوتی ہے. میرے لیے بھی آج یہاں موجود ہونا بالکل ایسے ہی ہے جیسے میں اپنے میٹھے آیا ہوں کہ وہ جگہ جہاں کئی سالوں کی خواہش یقیناً فیس بک پہ ہم مالاکنڈ کو دیکھتے فیس بک پہ آپ لوگوں کے بارے میں جانتے اور بڑی خوشی ہوتی ہے کہ مالاکنڈ میں الحمدللہ اللہ کے دین کو قائم کرنے والے نبی مہربان محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے لوگ ہیں اور اس کا یہ مظہر ہے الخدمت کا کام کہ ماشاءاللہ وہ سارا فلسفہ پھر عمل کی دنیا میں نظر آتا ہے اور یہ جن بھی بھائیوں کو یہاں انعامات ملے سب کے سامنے ان کی تحسین ہوئی الحمدللہ ہونی چاہیے. تین یا چار منزل اب تک بن چکی ہے بہت بڑی میں سمجھتا ہوں کامیابی ہے کہ جہاں پہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ تھیلسیمیا یا بلڈ ڈونرز کا میں نام سن رہا تھا تھیلسیمیا کے بچے ہوتے ہیں ان کے والدین کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ ان کو جیسے ہم گاڑی میں انجن آئل تبدیل کراتے ہیں ان بچوں کے جسموں میں خون 15 دن پہ بدل جانا چاہیے. اگر وہ خون نہیں بدلتا تو وہ بچے کمزور ہو جاتے ہیں پیلے رنگ کے پڑ جاتے ہیں ان کے لیے چلنا مشکل ہو جاتا ہے. تو کیا ہمارے علاقے میں کوئی ایسا تھیلسیمیا سینٹر کوئی ایسا بلڈ بینک موجود ہے؟ مجھے نہیں اندازہ لیکن ممکن ہے کہ مالاکنڈ سے کوئی اپنے بچے یا بچی کو لے کر کے پشاور تک جاتا ہو. کراچی میں ہمارا ایک تھیلسیمیا سینٹر ہے تو گوادر سے اور ایران سے بارڈروں سے لوگ اپنی بکریاں
بیچ کے آتے ہیں اپنے بچوں کو گودوں میں لے کے 15 دن میں یہ خون بدلوانے کے. الخدمت فاؤنڈیشن چکل نو جوڑ شوے نا جماعت اسلامی با دا خدمت خلق فاؤنڈیشن پنم باندے کار دا ٹولو نا اولنی سرگرمی چکم جماعت اسلامی منظم کڑے وا نو آغا پا 1947 کے وا چکل دا ہندوستان نا مہاجرین را لن اور جب تاب ستا ہم نمچ پاگے مہاجرین و پاگا لوٹے پوٹے خرق چکم را گئی نو پاگے کہ زمان والد سے بھوم شامل ہو زمان ترا مشر ترا ہم شامل ہو نو آغا تشارہ تاگی ہم کڑی زبانی ہم کڑی دی اللہ دی دا ہوئی آغا من نم قبول کی جماعت اسلامی والا با دشتے ماخوتن پا دے پوٹ پاتون باندے خد یو نر پراتا ہوں ماشمان پراتا ہوں نو کمبلی پیراوڑے دشتے بے پاگی دا پاس آوا چھو دا روٹے انتظام بے کو دا 1947 کے دا من دا کراچے چھ بیا کم جماعتو کم دا خدمت خلق ادارے وے التم دا لہم آجر دی دارا در پا در خوری پا سر راورا سے دل نو دا کسے پا سر باندے بدوی او ڈیسیجن کڑے ہو چھ دا دی لگینے والا سداڑے او منگر روانے کی او ہر سڑے باگے تا یو اللہ پا اوڑا راورا دے نو چھ دا بدانا لگینے روانے شو دا کسے سر تا بدا گاڑے رسے دل دا بڑا کٹے نبی باغی تو سیتا تیوی ویوڑا چی بکم لیکی بطا کتا دورو دورو نباغی باری بطا کسی نبی بطا روز آنا بدا کار الخدمت خدمت خلق فاؤنڈیشن پاو خدمت خلق ادار ہے خدمت خلق پٹول دنیا کی نند الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان یہ اداری دا بین اقوامی دا ہے شکل اختیار کرے دے رضا کون و کارکنان و رضاکار و والنٹیر چا غیش کو رس نلتا نلی کتی دی یخ و گرم موسم تے نلی کتی دی دا رزق یا غصه ده چه اغلا انسانان جور بچ کولو چه کم یو آلا مقصد ده کم نبی صلی اللہ علیہ وسلم ده دولو خبرو سنگا وقتی مولانا سے ذکر رو کو چه چا ده یو انسان پا جن کیو مشکل کم کو تو اللہ تعالیٰ بده ده دنیا و خیر مشکلات کموئی یا خیر الناس مین کون ناس یا چه پا یو بل الناس کی مولانا سے ذکر رو کو چه الخلق و ایال اللہ مخلوق ده اللہ کم بده ده اللہ خیم کی ده اللہ خاندان ده دا طول خبری ده اون ده رضاکات بی دمرا مطمئن دی ان شیر خود چاہا دا خدمت متبادل نہیں شکی دے شیر خود جس یو دا دا چھتا آغا کم خدمات یا غب دا دا پسٹیج را شو یو اصول ہم خود پرا تصویر را ہو خود دا اصل خدمت کو متبادل یا عجر با اللہ تعالیٰ ورد ورکی نو لحاظ اخبر رضاکات ہم دا پیغام ورکو دا دی پروگرام پر ذریعے سرا چستا تو کم وقتو نا من سرا خدمت فونگیشن سرا کو وابستا گئی کی تو کم صورت کی چتا سو من سرا تعاون کرے دے چا ڈونیشن را کرے دے چا بل انسان بچکولو کی خپل رول ادا کرے دے یا بل ترتیب سرا دا غطول دا خپل رب پر اس باندے اغا محفوظ دی اغا با دنیا کی تا سفر را خیر سریعہ کر دی و آخرت کی بب انشاءاللہ تا سفر دی دا خیر ذریعہ کر دی گی زا صرف امددی خبری انکرج کول دا پرا تا سو دا واقعہ بار بار او دیدلی اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیرت کی دا موجود دا ما تا خپل دا غینا دیر زیاد کی ہو دس پیغام ہے جمعوں کا موٹیویٹ گئی تا اسما بریدلی تذکیر دا پاروے ما چھے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جتدائی دور کی چکل مقم واسنوہ کی دا دیس پلکار آغاز کرو نیو مونگا دی مولانا صاحبان نوریدو چھیو بودائی وا چاگلی مقین اکپل اکڑا روا لکا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورسر داگیا سامان اچھت گو الگ وقت فاصلت تے کی بیا اکوت تے نوکی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹوک پا دیا ہوں والی دے اوی جدا قدی کی ادا سی کس پیدا شوئے چی اگر دا خبری کئی او دا بوتانو نفی کئی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دی خبری دا اطلاع و علم نگا وجود دا بی بوج و سر یورو او سا زیب پوری چکم زیب پوری اطلاع بیا و سر اقبل تعرف بکڑی نو دا واقعی خو بس واقعی دا خو سڑے تینا چی دا خدمت دا پیغام را رسائی نو آگا دے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خپل مخالف بوجھ اوچت کرے دے یعنی آپ ظاہر خبر دا آگا دا نظری و دا کی دینا تون کی قصور خو دینا باوجود دا آگی بوجھ اوچت کرے دے و ہمیں سرے مدد ہم کرے دے سمر الوی براڈ کنسپ دے دا خدمت چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و اسلام انترا کرے دے دا مخلوق دا اللہ کم بدا مخلوق کی ہندو راضی مسلمان راضی و دا ہر آغا مذہب والا چی آغا مسلمان سر اسلام سر تعلق نی تک تصور الخدمت فاؤنڈیشن کدا چا پولیٹیکل افیلیشن چا سرم بھی دا چا مسلک کم یو بھی دا اگر جبم کم یو بھی رنگ کم یو بھی خو اگر پا مشکل کرے الخدمت فاؤنڈیشن دا نظریہ و کدہ دا چی دا اگر مدد کول منکول چو مدد بیٹو خر سیلاب ابو تر بیہر ور دنگلی زبنی انسانانی دا ابو لرا وخلی باتور دے پالوان دے دا الخدمت رضاکار حضر پہر میدان دے دا الخدمت رضاکار